بل یو سیز دی هغه السمت. څه شی دی؟ السمت. د دې السمت د مخکې زه دقه ټیکتی صحیح دی. دا تا چې دا نقطه شمال، نقطه مشرق، نقطه مغرب، نقطه جنوب دا معلوم کړه که نه؟ د دې نه ګیر چاپېره دا نقطې د یو بل سره دي چې میلاو که دا نقطې د یو بل سره څه که نو څه شی به جوړ کړي؟ یو دایره به جوړه کړي که نه؟ چې شمال نقطه شمال راولي نقطه مشرق له، نقطه مشرق راولي نقطه جنوب له، نقطه جنوب راولي نقطه مغرب له، نقطه مغرب بیا دای سره یو ځای کړي. دې یو دایره جوړه کړه که نه شوله. دقه دایره چې دا ګیر چاپېره د اسمان چې د ځمکې سره تا ته دا ټچ ښکاري دقې دایرې ته وایي دایرة الافق. دایرة الافق ګیر چاپېره څلور واړه طرف ته چې دا مخامخ په یو میدان کې ولاړ او اسمان لګېدلی د ځمکې سره ښکاري. ټیک ده؟ نو دې ته ویلی کېږي دایرة الافق. د دې دایرة الافق نه چې یو شی بره دی نو د ده زاویې ارتفاع دومره دومره ده. الټیچیوډ ورته وایي زاویې ارتفاع. او چې کله د دایرة الافق نه لاندې دی وي د ده زاویې زیر افق دوره دوره ده. لکه مثال دغه دا ګیر چاپېره دا زموږ افق دی او په دې افق باندې دغه څیز پوه شوې پې؟ د دې معنا دا ده داسې چې دا مثلا ځمکه ده دا ګیر چاپېره افق دی که نه؟ په دې ځای دلته سپوږمۍ ولاړه ده یا نور دی یا بل یو ستوری دی. ټیک شو نه؟ نو یو بازو دا شو دغه مشترک راس او بل بازو هغې ته دلته دا راورسه چې یو مثلث یې جوړ کړو که نه؟ نو دلته وګوره چې دا زاویه د څومره ده چې د څومره زاویه مثلا د 20 ډیګرۍ زاویه ده د 20 درجو نو ویلی کېږي چې د دغې شي زاویې ارتفاع 20 ډیګري ده. دغې شي زاویې ارتفاع څه ده؟ 20 ډیګري ده. که دغه څیز د افق نه لاندې وي د افق نه هغه لاندې وي نو بیا ګوره د مثلث یو بازو خو دغه شو او یو به بیا ښکته حسابېدي چې که نه؟ مثال یو څیز نور په 15 ډیګرۍ لاندې دی یا په 18 ډیګرۍ لاندې یا 20 25 30 ته ورسېد نو چې په څومره لاندې و څومره زاویه جوړوله نو وایو به چې د دغې پلانکي ستوري یا د سپوږمۍ یا د نور اوس په دې ټیم کې زاویه زیر افق دا 15 ډیګرۍ دا 18 دا 20 دا 25 دا 30 دا پوهېږي پې؟ نو د افق نه دا بلندی چې ده دغې ته وي د یو شي هغه بلندي نو دغې بلندۍ ته ویلی کېږي چې دا د دې زاویې ارتفاع دومره ده او چې د افق نه ښکته لاندې کوز شو نو بیا به داسې حسابو چې د زاویې زیر افق هغه ده. پوه شوې پې؟ د افق باندې به بل بحث هم بیا کوو د دې اقسام به ذکر کوو دغې السمت له راځه به ٹھیک ده. السمت ویلی کېږي دا عین نقطه شمال چې وه د دې نقطه شمال نه چې دا کومه دایره بیا جوړه شوه بیا د دې سره ولګېده ټیک ده. نو په دې دایره باندې یو شی په کم ځای پروت دی. لکه مثال دغه دایره تا جوړه کړه ټیک ده داسې دا بوټ خو ولاړ دی خو ته یې پروت پرس که ښه لکه چې دا موږ ته به ډاګه پروت دی. دا ستا افق دی ته دلته ناست یې چې دلته پروت دی او پراټه ده او نور خوراک مراک دی او ښه په سور کې لګي ټیک شو نه؟ او دا عین شمال دی هغه عین شمال یا نقطه شمال
ٹھیک ده چې دې خوا دې وکتل په دې ځای کې دې دلته دې یو شی ولید ٹھیک شو بیا اگر دې افق سره برابر دی که د افق نه دې شي لږ رابره دی ٹھیک ده یا که زیر افق دی لاندې دی نو دې د دې نقطه شمال او د دې په منځ کې دا زاویې چې د څوره درجې وه نو ویل کېږي چې د دې شي اسمت دا دی د دې مثلا 50 زاویه باندې و نو وایو به چې د دې شي اسم څه شی دی هغه دغه عظیمت ورته وایي په انګریزي کې ٹھیک ده بس په دې پوه شوې اوس د اسم تعریف دې شي وکړه وایي اسم دې ته وایي هغه زاویه‌یي فاصله د نقطه شمال نه د یو شی د عین شمال نه د یو شی د یو څیز زاویه‌یي فاصله په افق باندې نه پوهېږي پوه شوې لکه داسې ګوره دا مشرق دی ځای نه نور راوختو که نه نور هغلته راوخت دی او داسې را روان دی که نه نو دی چې په کم ځای باندې دی په دقې ځای دی ته د افق سره داسې یو ځای که ټچ یې که افق طرف ته یې ورتاو که نو چې په کم ځای باندې د افق دی برابر راتلو ولګېدو پې نو وایو به چې په دې ټایم کې زمونږ نه دا انور په دوره سمت باندې دی په دوره اسمت باندې دی دوره عظیمت دی یعنی د شمال نه دی دومره لرې دی د شمال نه څه شی دی دومره لرې دی دا خبره دماغو ته کوزېږي دا به زمونږ په دې کې په کار راځي په قبله کې ګوره داسې زه دلته ولاړ یم که نه او دغه عین شمال دی ٹھیک ده ته په دغه ځای باندې ولاړ یې نو زما دا سر په دې ځای دی که نه خو ستا نه زه په 180 ته په دې ځای ولاړ یې هغه شمال دی زه نه بل په 180 یم نو معنا دا ده چې دا ته دلته د دې افق سره دلته لګېدلی چې په کوم ځای دی د هغې افق سره یې لګېدلی فرض کړه یعنې ګویا کې راتاوي کړ دې افق سره نو د افق د کم ځای سره چې ولګېد پوهېږي پې نو د حق ځای او د عین شمال په منځ کې څومره زاویه ده دی چې د افق د کمې نقطې سره ولګېد لکه مثال په طور دلته بر انور و پوه شوې په دې ځای ولاړو خو دې ته مخامخ و که نه د افق د دې ټوکړې سره د دې نقطې سره برابر و نو چې د دې خط شمال یا د نقطه شمال د دې نه د ده څومره فاصله وه زاویه‌یي یعنې څومره زاویه جوړېده نو دقه به د انور اسمت وي ها او مثلث غونډه کې جوړ شو لکه مثال زه په دې ځای یم او هغه شمال دی نو دا یو مثلث جوړ شو که نه یو ته په دې ځای ولاړې یو دغه بازو یو دا بازو او یو دا شو که نه ٹھیک شو نه چې په دغه ځای څوک دی په هغه ځای دی په دې ځای دی په دې ځای دی ٹھیک ده سپوږمۍ چې مونږ معلومو په قبله کې هم دا په کار راځي هغه داسې چې د دې ځای هغه زاویې قبله به معلومه کړو په قاعدې سره نو په هغې کې به مونږ ته وایو چې د دې ځای زاویې قبله 105 مغربي ده 105 106 ده 104 ده 103 ده کار سوري بیا هر علاقې ځان له خپله خپله نو چې هغه زاویه مونږ معلومه کړو نو د عین شمال نه به بطرف مغرب هغه زاویه جوړه کړو یو مثلث غونته کې به ساس کو داسې ٹھیک ده نو چې د عین شمال نه تا مثلا ستا په 105 باندې قبله وه نو چې د عین شمال نه تا ډیرې کېښودو په عین شمال او 105 زاویه دې جوړه کړه نو چې هغه سر کم طرف ته راتلو دا سیده په کعبه ورغلی دا سیده قبله ده که لا پې نه یې پوه شي چې دا بورډ راکوز کړو بیا راکوز یې کړو راکوز کړو الگ رو دسی چل دی دا دی شو شمال دا دی شو جنوب دا دی شو مشرق
او دا دې شو مغرب. په دې ځای باندې ته ولاړې، ستا ګیر چاپېره اسمان درته لګېدلی د دې ځمکې، دا ځمکه ده او دا بره بل شي اسمان دی که نه شي، پوه شوې؟ دا چې تا ته لګېدلی ښکاري که نه، دا په کوم ځای چې تا ته لګېدلی ښکاري دا داسې یو دایره جوړوي که نه، دا دایرة الافق ده. دا څه شی ده؟ دایرة الافق. ٹھیک ده؟ اوس ته په دې ځای باندې دلته د خدای په قدرت سره ناست یې او دلته په دې ځای باندې نور په دې ځای راختلی دی. ٹھیک شو نه؟ یا په دې ځای داسې راختلی ده، په دې ځای دی. ٹھیک ده؟ نو ګوره د دې نور د سوری به اوس د دې ستا به دې خوا سوری وي که نه، پوه شوې؟ چې په دې ځای دی د دې مطلب ده مثلث یې جوړ کړو که نه، پوه شوې؟ دې دلې اړولم د چې په کوم ځای باندې دا افق سره کراس کېږي په دې ځای دې ځای یو مثلث جوړ کړو که نه، دا زاویه وګوره چې دا د سوره ده، چې دا د سوره وه نو وایي د نور السمت دا دی. پوه شوې په دې قصه؟ ټیک ده؟ که ته وایې چې نور به پسې زه څه راګوزوم، نور پسې د سر هم مه راګوزوه، خو چې ته دلته ناست یې که نه دا نور په دې ځای دی نو ستا سوری خو په هوا کې نه دی، خو په ځمکه دی که نه، نو دقه سوری دا دی لږ راوږد که نیکر خرا کاږه. د دې مطلب دا دی چې انور دقه ځای له پاسه دی، نو چې د دې سره سوره زاویه جوړوله دلته، نو دا ستا څه شی دی؟ السمت دی. نو که بالفرض دې دلته اوس د سو جوړوله نو مونږ به وایو چې په دې ټایم کې د نور السمت سو دی، عظیمت یې څه دی؟ سو دی. پوه شو په دې قصه؟ که ماښام ټایم کې د انور په دې ځای دی، په دې ځای دی غروب وایي، ټیک ده؟ نو چې دلته دی نو چې دلته ته ولاړې نو ستا سوری به دې خوا نه وي، دې خوا به وي که نه، دقه سوری د دې پوه شوې پې؟ نو دا زاویه معلومه کړې، دا غټ دا زاویه معلومه، پوه شوې؟ چې دا ټوله زاویه معلومه کې دا ورته درکړي چې یاره دا 270 250 300 دا، نو ته به وایي چې هلکه فی الحال د نور دا مثلا 270 راله، ته به وایي چې د نور عظیمت 270 دی. د نور عظیمت څه شی دی؟ 270. موبایل راکړه ته دغه هغه پکې راواړوه د کار اپلیکیشن. پوه شوې په دې قصه باندې؟ اوس دلته دې شي ته به زاویې قبله به معلومه کړي. زاویې قبله معنا دا وي که نه چې ته د شمال نه که به طرف مشرقي معلومې که به طرف مغرب دواړه یو شی دی، په طرف مغرب ته معلومه کړه تا ته نتیجه راووته چې زما د شمال نه زاویې قبله 105 ده. څه شی ده؟ 105 ده. نو دا خط شمال خو تا معلوم کړی به دایره هندیه، په دې ځای باندې ډي کېده، داسې ډي کېده او د 105 زاویه جوړه کړه داسې د به طرف مغرب. دا د 100 شوه، 90 دا 100 دا د 105 وشو، دا د دې سره میلاو کړه، دا عین قبله ده وایي زبس. پوه شوې؟ که په دې طرف یې جوړې قاعده کېده چې په قاعده باندې درته کومه میلاو شو، مثال دا به درته راشي چې هلکه ستا زاویې قبله د شمال نه به طرف مشرق دا 255 ده، 254 ده، 253 ده، ٹھیک ده؟ نو عین شمال نه عین جنوب خو 180 ده شو که نه، او د 180 نه څومره دوره اخوا لاړ شي چې 255 ته ورسي، نو 65 75 که نه، نو دې ځای سره 75 زاویه بله جوړه کړه چې دا به عین قبله وي. پوهېږې پې؟ خبره ټوله د السمت پورې کوله چې د شمال نه دوري، شمال نه لرېوالی، پوهېږې پې؟ دغې ته ویلی کېږي السمت.
د شمال نه هغه به طرف مشرق ته څومره لرې پروت دی یا یو ستوری سپوږمۍ نور څومره لرې دی ٹھیک ده په سپوږمۍ کې به هم دا راځي لکه ته چې سپوږمۍ ته ګورې چې یاره سیږم چې ودرېږه میاشت ښکاره شوه که ښکاره نه شوه نو کم خوا به ګورې مغرب ته به نه ګورې اوس زمونږ مغرب سره دا دی که نه او ته اوس ټوله ورځ ګټه باندې ناست یې او هغلته سیږول کې نو سپوږمۍ به ووینې روز دې خوا خو نه وي نو کم خوا چې دا خوا نه وي وایي د سپوږمۍ عظیمت معلوم کا سپوږمۍ څه معلوم کا اسمت معلوم کا نو سپوږمۍ اسمت معلوم کې پر ته به ولګي چې یاره دا د شمال نه په دوره درجې دی خوا ده نو چې په څوره درجې باندې خط شمال خو به تا معلوم کړی که نه او تا ته معلومه دی کړه چې سپوږمۍ به د شمال نه په 275 باندې نو د شمال نه په 275 زاویه جوړه کا چې کم ځای باندې جوړه شو حق د شمال سره د هغې کم ځای باندې چې ته ولاړ دی سره میلاو کا دې خوا ګوره وایه اخوا دې خوا به اوس نه ګورې حقې طرف باندې به وګورې چې د دې د غروب په ټایم کې اسم څه دی حق به راوباسي او بیا په حقې ځای ته به ګورې په هغه ځای به ښکاره کېږي په بل ځای باندې به نه ښکاره کېږي پوهېږي پې که نه اوس مثال په طور دا د شمال نه په 275 باندې وه او یو سړی وایي چې ما مشرق کې هغلته ولیده او تا ته په قرآن لاس کېږي نو منې وایي بیا ورو دا دغلته نه مغرب طرف دی پوهېږي پې یو سړی ته قسمونه کوي او غټه غټه ګیرۍ هم دا تسبیح ورسره هم دی وایي چې ما هغه جنوب طرف ته ګوته نیسي چې هلته مې لیدلې دا دې صحیح خبره کوي دروغ خدای دې خوار مه کړی که دا مغرب طرف دی او په دغې طرف مغرب خو یې دغه دی په دغې ځای باندې غروب کوي ته خو ما ته د طلوع ځای راته ښې د هغې شرق ځای راته ښې نو هلته خو نه وي نو چې څرنګې د غروب په ټایم کې په مغربي که نه په مشرق نه وي نو داسې د غروب په ټایم کې په شمال او په جنوب باندې هم نه وي بلکې چې په کوم ځای وي په هغه ځای وي پوهېږي پې که نه چې په کوم ځای باندې ده نو په هغې ځای په بل ځای باندې بیا نه وي ټیک شوله نو که داسې دله چا ګواهي راوړه چې وروره سپوږمۍ مې لیدلې وایي په کوم ځای دې لیدلې وایي چې په هغه ځای مې لیدلې نو که دی د ظاهر نه خلاف خبره کوي اوس که نه د ظاهر نه خلاف د بدیهیاتو نه خلاف خبره ده قابل قبول هغه نه وي ٹھیک شوه د سړیتوب خبره وکړه بیا به یې دله قبوله پوه شوې بیا دا خو د سړیتوب نه خلاف ده د ظاهر نه خلاف ده ځکه مغرب یو دی او ته ما ته طلوع ځای راته ښې خبره ټوله وه د اسمت پورې اسمت یې وپېژندو د شمال نه د یو څیز دوري پوه شوې بې چې په څومره درجې باندې یو شی لرې دی لکه اوس فلحال نور چې دی نو اسمت عظیمت ورته وي هغه د عظیمت د نور 246.2 د دې معنا دا ده چې دی زمونږ د عین شمال نه اوس په 246 زاویه باندې دی پوهېږي پې داسې سپوږمۍ ده د سپوږمۍ 118 عظیمت دی نو دې مطلب دا دی چې په دې ټیم دا د نقطه شمال نه چې زاویه 118 زاویه جوړه کړي نو په دغه ځای باندې سپوږمۍ که بری او که لاندې او که هر ځای خو د افق سره 118 زاویه جوړه د شمال نه پوه شوې په دې خبره یو سړی وایي چې ما مثلا سپوږمۍ دلته لیدلې دا 275 دی دا 290 دی مثلا نو بیا به منلی کېږي نه که صحیح خبره کوي په کوم ځای یې په هغې ځای یې لیدلي نو بیا ټیک ده او که غلطه وي د ظاهمانه ته وي که نه لکه په 275 ده خو په 270 نه ده که نه نو چې څنګه په 275 ده چې په 275 ده نو په 20 نه ده که نه نو چې څنګه په 20 نه ده چې په 30 هم نه ده چې په 270 هم نه ده چې په کوم ځای ده په هغې ځای ده نه پوهېږي خو لکه مونږ ته ووایي چې د مغرب طرف ته مې کتلې هغه تفاسیر معلوم نه دی اوس مونږ به ګواهي قبلو که نه که نه نو چې تا له ګواهي راوړي که نه ته به بیا دومره پوه یې چې تا ته به طرف معلومېږي صحیح دی چې په دې جهت کې
په دې طرف یا په دې طرف داسې معلومات به دي چې ته ګواهي قبلې که نه تا ته به د دې پیک ځای معلومي چې دا په دې ځای غروب وایي ٹھیک شوله نو ته به بیا د هغه د خبرې د ګواهۍ د خبر جنج پړتال وی کولی شي که بې ته نه خبر نو ګوره چې په 275 ده که نه نو په 20 خو نه ده که نه نو چې په 275 ده نو په 270 هم نه ده چې په 20 نه ده په 270 هم نه ده که ته وایي په 275 ده کېدای شي په 270 کېدای په 200 بیا خو کېدای شي په 10 بیا خو د هغې احتمال هم شته دی که نه پوهېږې بې که نه لکه په دغې ځای به غروب کوي یو سړی وایي ما په دې ځای ولیده تا ته پته ده چې په دې ځای ده نو که ته دغه منې نو بیا خو چې دغه ځای خو هلته یې ومنه بیا نه پوهېږې بې ښه پوه به شي ښه بله پکې څه خبره وه